لله وكفى سلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الله رب العزت د حکم خلاف ورزي کول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنت خلاف ورزي کول دې ته ګناه والله رب العزت فرمایي او ظاهر الحكم وباطنا تاسو ہر قسم ظاہری و باطنی گناہوں ځان بچ کے ظاہری و باطنی گناہوں پرېږدئ نو سوال پیدا کیږي چې دا انسان دا ګناه ولې کوي د څه وجې کوي هغه کم احوال دي چې د هغې د وجې نه دا انسان و گناہ کولو باندې زړور کېږي جرأت کوي عام طور باندې چې د ګناهونو څلور وجوهات دي څلور اسباب دي د هغې د وجې نه دا انسان په ګناه باندې جرأت کوي لومړنۍ وجه او سبب یې هغه دا دی چې انسان د ګناه کولو په وخت کې دا سوچ کوي چې ما څوک ویني نه شیطان ته دا وسوسه واچوي چې تا څوک نه ویني چې څوک دې نه ویني نو چې څه دې خوښوي نو هغه کوه نو چې کله د انسان په زړه کې دا احساس پیدا شي چې ما څوک نه ویني نو دا انسان بیا په ګناه کولو باندې جرأت کوي نو الله رب العزت د دې جواب ذکر کړی الله رب العزت فرمایي چې دا خبره د ذهن نه وباسه دا مه وایه چې ما څوک نه ویني ستا معامله خو داسې رب سره ده چې یعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور او د سترګو په خیانت باندې کوي او د سترګو خیانت خلاصه کې یو عمل تا کړی نه دی د سره عمل دې کړی نه دی او په زړه کې د هغې اراده ده لا په زړه کې د دل دماغ کې د هغې خیالات ګرځي الله د هغې هم خبردار دی دا څه وایي او د سترګو په خیانت هم کوي او چې زړه کې دا پټې ارادې دي دا ګناه دې کړې نه ده په ارادو باندې دې الله تعالی خبردار دا مه وایي چې ما څوک نه ویني یو رب دی چې هغه تا ویني او هغه هر څه ویني هغه ستا اعمالو ویني او دارنګې ستا ارادې د هغې نه هم خبردار او دویم سبب او وجه چې د هغې د وجې نه دا انسان په ګناه باندې جرأت کوي هغه د انسان په ذهن کې دا خبره راشي د ګناه په وخت چې چاته پته نه لګي نو یې چاته پته نه لګي زما د دې عمل چې زه څه کوم نو دې وجې نه دا انسان په ګناه باندې بیا جرأت کوي انسان په ګناه باندې جرأت کوي چاته به څه پته لګي الله تعالی چې دی نو علیم بذات الصدور الله تعالی بل ځای کې فرمایي چې څه تاسو کاره کوئ او که پټ کوئ هر څه باندې الله رب العزت عالم دی الله نه هېڅ شی پټ نه دی هر څه الله تعالی دا مه وایه چې الله چاته پته نه لګي الله ته دا هر څه علم
او درې موجه د انسان چې د هغې د وجې نه ګناه کولو باندې جرأت کوي، وایي ما څه خو څوک شته دی نه، زه یوازې یم، بل څوک شته دی نه. نو چې کله دا احساس د انسان په ذهن کې او په دې په دماغ کې پیدا شي، همدې په ګناه باندې جرأت کوي چې بل څوک نشته، ما سره څوک شته دی نه، زه یوازې یم. نو چې کله دا احساس په دل او دماغ کې پیدا شي، انسان بیا په ګناه باندې جرأت کوي، دا سره بل څوک نشته، یوازې. الله رب العزت د دې جواب په قرآن کې ذکر کوي، وایي که چېرې تاسو درې یئ نو څلور در سره الله دی، او که تاسو څلور یئ نو پنځم در سره الله دی. وهو معکم اینما کنتم، الله تعالی تاسو سره دی چېرته چې تاسو چې کوم ځای کې تاسو یې، الله تعالی تاسو سره دی. نو دا مه وایه چې ما سره څوک شته دی نه، الله تعالی تاسو سره دی. او څلورمه وجه چې کله بنده په ذهن کې دا خیال راشي چې ما له څوک څه نشي کولی، ما له به څوک څه وکړي، زه دا عمل کوم نو ما له به څوک څه وکړي، ما له څوک څه نشي کولی. لکه یو هلک دی، د هغه پلار وفات شو او مور یې د مور د سره بهر دي، او بل دا دی چې د مور نه هغه شان حیا نه کوي څنګه چې د پلار نه یره کوي. نو دغه نوجوان وایي چې ما له به څوک څه وکړي، ما له څوک څه نشي کولی. نو چې کله دا احساس پیدا شي، انسان بیا په ګناه باندې جرأت کوي. الله رب العزت د دې جواب هم ذکر کوي چې ستا معامله ګوره داسې پروردګار سره چې ده، ان اخذه علیم شدید، دا الله تعالی پکړ ډېر زیات دردناک او سخت دی. ان بطش ربک لشدید، دا د رب پکړ بیا ډېر زیات سخت. الله قومونه تباه کړي دي، ځمکې پرې الټه کړي دي، اسمان یې پرې کاڼي راوهلي دي، څوک یې په دریاب کې غرق کړي دي، څوک یې په اوبو کې ډوب کړي دي، چا باندې زلزله راوستې ده، چا باندې فرشتې چغه وهلې، قسمه قسم عذابونو سره الله رب العزت سکندونو کې ختم کړي. نو دا مه وایه چې ما له څوک څه نشي. او بل دا انسان چې کوم یو عمل کوي نو باقاعده د دې ریکارډ موجود دی. الله په دربار کې به دې پیش کېږي قیامت ورځ باندې، د ده په هر عمل باندې به ګواهان پیش کېږي. نو قیامت په ورځ به هر انسان سره څلور ګواهان پیش کېږي، هر انسان سره څلور ګواهان د ده په عمل باندې. وړومبی ګواه چې نو او د ده نامه اعمال، عمل نامه ده، دی وړومبی ګواه. قرآن کې الله تعالی فرمایي ووضع الکتاب، چې کله عمل نامه انسان ته حواله کړی شي، د ده مخې ته کېښودی شي د عمل نامه، چې اقرا کتابک ولولم، عمل نامه دی ولوله، کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، ته په خپل ځان باندې کافي نه، خپل حساب پوره هڅه. نو چې کله فتر المجرمین مشفقین مما فیه، ګناهګار او مجرم کس چې په هغې باندې نظر دروزي، نو دی به په رپېدو باندې شي، دی به په رپېدو باندې شي، ده سره به یره پیدا شي کوم اعمال چې ده کړي دي چې هغې هغه ویني دی، د هغې انجام د وجې نه به دی په رپېدو شي، ده سره به یره پیدا شي. او بیا به دی وایي ما لهذا الكتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها، دا څنګه عمل نامه ده، دا څنګه کتاب ده، دی خو نه زما یو وړوکی عمل پرېښودی نه راته، زما هر څه خو دلته موجود. فیقولون یا ویلتنا
ما لهذا الكتاب لا يغادر وای ای زما بدبختی ای زما هلاک دې کتاب د عمل نامې خو هیڅ یو عمل نه نه وړو کې دی یو عمل هر څه در ما پاتې کیږي دا عمل دا خبره دي الله تعالی فرمایي وجدوا ما عملوا حاضرا چې څه کړي کنه ابدا ته حاضر حاضر به او الله تعالی فرمایي ولا یذ محمد او ستاره په بیچا باندې ظلم الله په چا باندې ظلم کوي بس چې څه کړي ارز په حاضر او دویم گواه هغه فرشتي دویم گواه فرشتي وین علیکم لحافظین کراما کاتبین الله تعالی فرمایي پتا سبحانه یو نگهبان فرشتي در باندې مقرر کراما کاتبین معزز فرشتي او تاسو چې څه کوئ هغه د ځان سره کوي علمون باندې تاسو چې څه کوئ هغه د دې په علم فرشتي په دې انسان باندې کوي چې دا د عمل کړي او دریم گواه باندې انسان د جسم خپل اعضاء خپل اعضاء په انسان خلاف کوي سورہ یاسین کې الله تعالی فرمایي اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم الله تعالی فرمایي په دې خطبه ولا کہ دنیا کا بدل بیان بدلو کا بیان میں بدل جد جو خاموش بیان میں بدل التبا بیان نشي بدل وکم اعضاء چې سګړي هغه عذاب خپل وجه ما باندې الله وي جواب باندې بولو وتكلمنا ايديهم دلاسونه میرا خبرې کوي لاسونه میرا خبرې وتشهد ارجلهم لاسونه به خبرې کوي چې ما باندې دا وتشهد ارجلهم بما كانوا دا خپې به هم گواہی کوي چې دې ځای ته تللی ګناه ځای ته تللی چې څه کړي هر څه به گواہی دا انسان به د خپلو اعضاو سره جګړه شروع کړي لما شاهد کوم تاسو ولې ما باندې ما خلاف کوئ تاسو مې ولې نه دشمنان تاسو څنګه خبرې شو دی وی قالو انت قد الله الذي انت اگر رب هم له وینا طاقت راکو چې هر څه د وینا طاقت اگر رب کو سره انسان په هر څه نزان پټ کې د خپل اعضاء نشي پټ او دا اعضاء دا به په شمدید گواهان عذاب خپل وي ما باندې دا عذاب نه وسند الله تعالی فرمای وما كنتم تستترون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم تاسو باندې خبره اړو پرده نه کوو چې زما وګونه او دا رنګ را سترګې با زما خلاف کوي انسان کو د دې نه پاتې شي د دې نه مسله پاتې وګورو سترګې نه مسله انسان او سلورم گواه سلورم گواہی به قیامت پر د الله رب عزت روان دي د اسمه گواه اسمه به گواہی ورکړي چې الله دې فلانی کا سما باندې فلانی ټیم دا عمل کړی دا د ګناه عمل اسمه گواه باندې گواہی ورکړي کیمرا چې نو هغه تصویر اخلي کنه فوټو اخلي منظر پیش دا شان دې زمکه کې الله رب العزت طاقت پیدا کړي دام دا منظر چې نو هغه تصویر اخلي هغه منظر هغه تصویر اخلي قیامت ورسې یوم المقدس لأن ربك وفاء زمکه په خپل قانون بیان الله ورته حکم کړی وای کنه تا باندې څه شي دا خپل خبرونه بیا قیامت ورځ پر ازمه کوي ما باندې دا عمل نو کنه عمل یو کبد عمل باقاعده دا ځای کې سپورتي هغه څه باندې نو دی وجنه د ګناهونو یو حل چې انسان
د دې نه رښتینه توبه وباسي، آینده دپاره چې د نیک اعمالو مطابق زندګي تېره کړي. یو کس حضرت ابراهیم بن ادهم رحمه الله سمرال حضرت زه د ګناهونو عادت مې دی، ګناه هم نشم پرېښودی او د عذاب نه هم یېرېږم، د الله د عذاب نه هم یېرېږم او ګناه هم نشم پرېښودی. داسې طریقه راته وښیي چې زه ګناه هم کوم او د عذاب نه هم بچ شم. زه داسې طریقه راته وښیي چې ګناه هم کوم، ځکه ګناه نه منې کېدی نه شي، خو د الله د عذاب نه هم یېرېږم. داسې طریقه راته وښیي چې ګناه هم کوم او د عذاب نه هم بچ شم. د الله تعالی اولیا چې دی نو هغې لویه سینه وي، الله ورله لوی حلم ورکړی او په مینې محبت سره بندګان پوهېږي. هغه ورته وایي چې صحیح ده، دې طریقه در پاتې ډېر زیات شوق کې شو، زور کې شو، حج وکړه، زر زر راته وکړه، دا خو راته زه وکړه، دې له خو راغلی چې ګناه هم کوم او د عذاب نه هم بچ شم. اور سره وایي داسې چل لومړی تجویز خو دا دی چې ګناه کې که نه نو بس داسې د الله نه یې پټه کوه چې الله دې اړخونه ویني. د الله نه به څنګه پټه کوو؟ د الله نه پټ نه شم چې الله نه پټي، الله ته پته نه نو بس ګناه هم کوم او د شته عذاب باندې داسې نه شي کېدای. الله نه به کوم ځای پټوي، ازمن آسمانونه ځان څه د الله وایي ښه وایي بل تجویز واوره، وایي د الله تعالی رزق خوړل پرېږده، بس ورته وایي چې بس ما ستا رزق نه دی خوړلی او ستا خبره مې ښه منله، ستا رزق مې نه دی خوړلی ځکه مې ستا خبره هم نه ده منلې. وایي داسې خو هم نه شي کېدی، وایي چې رزق نه کوم وایي ژوندی به څنګه پاتې کېږي، دا خو هم ناممکن دي. وایي ښه درېیم تجویز دا دی، وایي چې کله د مرګ فرشته راشي که نه دا نه روح قبض کوي نو ورته یې لږ صبر وکړه چې زه توبه وباسم. نو بس وایي ګناهونه کوه، بس چې توبه دې وباسله رښتینې توبه د مرګ نه مخکې نو نو بس هر څه د تمام شو. نو وایي چې بس د مرګ فرشته راشي نو ورته به لږ صبر وکړه، زه توبه وباسم بیا به ما دلته وباسم. نو وایي زما مجال څه دی؟ وایي زه یم څه شی چې هغې دغه ټایم کې وایي اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون، اذا جاء اجلهم فلا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون. کله چې هغه نیټه راشي نو یو ساعت نه مخکې کېږي نه رستو کېږي. دا خو د چا وس مطابق نه دي چې د مرګ فرشته ودرئ چې ورېږه صبر وکړه، دا هم د انسان د وس نه بهر. وایي ښه بل تجویز واوره، چې کله قبر ته دې کوز کړي که نه او منکر نکیر راځي سوال جواب لپاره، که سوال جواب کوو چې فیل شو نو بس درس درود بیا شروع کېږي که نه. نو ورته وایي چې اندر آنا منه وځئ در قبر ته منه راځي امتحان نه وکړو نو زما څه حیثیت دی چې زه به فرشتې د قبر نه بهر شم، زما څه حیثیت دی چې زه به فرشتې د قبر نه بهر شم، داسې هم نه شم کولی. وایي ښه وایي زه ښه بل تجویز واوره، وایي چې قیامت په ورځ تا سره حساب کتاب وشي، ګناهونه به دې سوی وای، نیکۍ به دې کمې چې الله تعالی فرشتو ته حکم وفرمایي چې رای کاږئ وغورځئ جهنم ته. نو وایي ته خپې کلکې کندې غوندې کوې، ما به د چا پلار دی نه ځم
وایي زه یې نه ځم نو بس بچ شي. هغې ښځه ما د فرشتو وړاندې او د الله وړاندې زما څه حیثیت دی چې زه به ضد کوم او زما ضد به ومنلی شي او زه به خپرې کلکې کړم او ما به فرشتې ونه غورځولی شي. زه یم څه شي فرشتو سره به زه قیامت کوم هلته پایي کوم چې زه نه ځم. نو بس اوسپنه ښه ګرمه شوې وه او بس یو غزار ولا پکار و نو بس هغه ورته فرمایي د الله بنده چې ستا حیثیت دې څه نشته څه شی یې نه نو د دومره لوی رب نافرماني بیا ولې چېرته څه حیثیت دې نشته څه شی نه نو د دومره عظیم رب نافرماني بیا ولې بس خبره یې په زړه باندې ولګېده بس وایي زه توبه وباسم خپلو ټولو ګناهونو او زه وعده کوم چې آینده دپاره به زه د الله نافرماني نه کوم او دا باقي زندګي به د الله په تابعدارۍ کې تېروم. د انسان دپاره بس دغه یو لاره توبې چې دی الله تعالی ګناهونو توبه وباسي او د الله رب العزت د حکمونو خلاف ورزي پرېږدي. ځکه چې مرګ به اچانک راځي او انسان کمزوره دی هېڅ شی هم نه دی او د مرګ پته نه لګي چې د مرګ په څه ټایم راځي. والموت یأتي بغتة مرګ به اچانک راځي. په دې وجه نه مرګ ته چې نو هر وخت تیار اوسېدل پکار دی فوراً او نیکي چې دی نو هغې باندې فوراً عمل پکار دی. د ژوند په امید باندې چې زه به بیا وکړم دا نیک عمل به بیا وکړم زما خو لا ځواني ده او ما لا څه لیدلي دي او هغې لا ډېر ژوند باقي پاتې دی او ګوره دا ټول بوډاګان نو ډېر نو دې ته نه ګوري دا همزولي مرګ ته چې ستا همزولي څومره لاړه دا د شیطان دوکه ده. الله رب العزت هر انسان ته دا په طور عبرت ښایي د همزولي مرګ انسان چې د دې نه عبرت واجب خپل ځان ته راغلی اچانک اعلان وشي او یاره دا کس خو ما سهار کې دی دا مې څنګه لاړه شان دلدي فورا په دې وجه نه د الله نافرماني نه ځان ساتي د مرګ نه مخکې توبه وباسئ چې الله رب العزت الطائب من الذنب کمن لا ذنب له د ګناه نه توبه ایستونکی داسې چې د سره اړه ګناه کړې چې د رښتینې توبه وباسي الله رب العزت وباسي دا او د توبې په امید باندې ګناه نه دي چې زه دا ګناه کوم نه بیا به توبه وباسم. اکثر انسان توبې ته سم نشي توبې ته سم نشي مرګ پرې مخ نشي. الله رب العزت موږ ته د نیک اعمالو توفیق راکړي او د ګناهونو نه 100% پاکه زندګي الله رب العزت عطا فرمايي. آخر دعوانا